وده د شمالي وزیرستان او بلوچستان کې د پوځي اقدام علاوه آیا د سیم کان شته چې په افغانستان کې د سولې چانس د لاسه ورکړل شي؟ That depends on the in the insurgents. Now we believe that دا کار په یاغیانو پورې اړه لري. اوس موږ په دې یقین لرو چې په خپله د افغانستان په داخل کې هم موږ ډېر څه کولی شو. زیات یاغیتوب د سیمه ییزه سیاسي او نورو عقدو لکه قبیلوي اختلافاتو، سیمه ییزه منازعو او د سیمه ییزه چپاول په وړاندې د مقاومت له امله رامنځته شوی. نوي په سلو کې یاغیان د خپلو کورونو نه په 2 کیلومترۍ کې جګړه کوي. د بیا پخلاینې د پروګرام له لارې په سلګونو ځوانان اوس له سولې د ولایتي شوراګانو لخوا بیرته خپل عادي ژوند ته ستنیږي او هڅه کوي د سیمې د لانجو د حل لپاره مرسته وکړي او د شکایتونو ارزونه وکړي. د ملکي تلفاتو په برخه کې په ائتلافي ځواکونو مخ په زیاتېدونکي انتقادونه دي. څه وایي چې د دې سهو عامل څه دی؟ اولې ناټو نشي کولی چې د طالبانو دخوا ملکي مرجوب لته زیاته توجه جلب کړي. The first and most important point there is there has been no increase. لومړی او تر ټولو مهم ټکی دا دی چې د ملکی تلفاتو زیاتېدل د ناتو او افغان ځواکونو لخوا نه دی شوی. په تیر کال کې ناتو او افغان ځواکونو د ملکی مرکزوب په کچه کې 1/4 کمی راوړی دی او دا خپل یو عمده لاسترولنه ده. البته موږ باید خلکو ته هغه قصدي تباهي هم ور وښیو چې د یاغیانو لخوا رامنځته کیږي. هغه که مخامخ د ملکیانو وژنی وي او که په غیر مستقیم ډول ملکیان د یو سپر په شان د ځان لپاره استعمالوي. خو موږ هیڅکله د دې نه په شان نه ځو چې د ملکي مرکزوب په کمولو کې خپل مسؤلیتونه قبلوو. موږ د خپلو هڅو یو ښه ریکارډ لرو. موږ هڅه کوو خپل ځان تر وروستي حده معیاري وساتو او دا هغه څه دي چې موږ یې د پامه نشو غورځولی. As the timetable moves to the 2000 اوس چې خبره 2014 ته غوټه کیږي، تاسو د حکومت په دستګاه کې د اداري فساد په مبارزه کې څه پرمختګ ګورئ او په دې برخه کې نړیوال ائتلاف څه ونډه ادا کولی شي؟ In the end, the Afghan people have to believe په پای کې بیا هم دا په افغان ولس پورې اړه لري چې په خپل هیواد او په خپل ځان باور پیدا کړي. دا چې د هغوی خپل حکومت به د هغوی د هیواد چارې په واک کې لري، د هغوی د ګټو چې سول راولي او ټول افغانستان ته امنیت تامین کړي. کله چې کولی شو د اداري فساد په وړاندې مبارزه واڅو او ملاتړ یې وکړو، خو دا د افغانستان حکومت لپاره اساسي کار دی او هغوی دې ته اړتیا لري چې دغه کار ته لومړیتوب ورکړي. موږ له خپل لوري زیاته هڅه کړي چې د نړیوالو راغلي مرستې بې ځایه لاسونو ته ونه رسیږي او په قراردادونو باندې یو معقول ډول سرپرستي لرو. کیدای شي موږ هر وخت هغه څه نه وي کړي چې باید په تېرو وختونو کې موږ کړي وای. اوس دا زموږ په ایجنډا کې شامله موضوع ده او په رښتیا په دې لاره کې سخته مبارزه کوو چې د نړیوالو مرستو په برخه کې فساد له منځه یوسو. نو موږ به خپلو هڅو ته دوام ورکړو، خو په لومړي قدم کې دا هڅې باید د افغانستان د حکومت لخوا رهبري شي. تاسو په افغانستان کې د ناټو په چوکاټ کې خپل کم داسې خدمت یادولی شئ چې څرګند دی او څه ډول یوه تجربه کولی شئ خپل راتلونکي ځایناستي ته انتقال کړئ؟ The lesson is one that Lawrence of Arabia په یو ډول سره لدی موږ داسې درس اخلو لکه شاوخوا سل کاله وړاندې چې د لارنس اف اریبیا ویلي وو چې دا د دوی هیواد دی او د دوی په خوښه به وي او زموږ وخت کم دی. زما په نظر موږ پخوا دغه مهم اصل ته دومره جدي اهمیت ورکړی نه وو. زموږ وړاندیزونه او د حل لارې چې موږ مخکې کولې باید افغاني الاصل وي. دا وړاندیزونه باید د هغه هیواد د کلتور سره مشابه وي. دا زموږ دنده ده چې د نړیوالې ټولنې په توګه نه یوازې د افغاني هڅو ملاتړ وکړو، بلکې په همدې اړوند افغانان وهڅوو چې د خپل ځان مسؤلیتونه په خپله غاړه واخلي.